Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pukuhat ki yo mashumi sarat cha zina kari karira aw de zina na pas yebia katla karira no dumra ghat zulm khusuk na kawi laka sange chi di bi guna mashumi sarak kare de aw de zidi ghat junsi tashaddud na pas yebia katla karira no kota soj kai no zaman pa khawra ban uras poraza zulmuna de se washiri zaka chi budagan zanana alakan nan sawa suq rugh na priri wala rugh na priri aw da garangi ne da qatl pato lagi aw ne da maqtul pato lagi chi او وجلو او پس خبر وجلو نو ده رنگی دا ولا ماشوما درو کالو ماشوما چینو می حریم دے او کوها تو سیدن کدا او سو کسان رالل او دی ماشوم سره په زبردستی باندې جنسی تشدد کوو جنسی تشدد نه پسې بیا ملکړه نو دای په صح خبره ملکړه کو تاسو ځان د دین خبرو والے زمون د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې وسره ټلی بٹن کو اخی تاسو ته زمون خبر د زغوات کې یو د ظلم انتها مه ترا په خشوی دا چې درو کالو ماشوما چنی می حرین دي او د هټک کالونه اوسیدین کې دا ماشوما د کورنا د لوب باندې وتی وا او بار ماشومان سره لوبا لوبي کوي دغه دوران کې اوسو درندگان رالل او د ماشومې په زور شتکړه او هغې نه پسې ځنګل ته بوتله او دې ماشومې سره سره جنسي تشدد وکړو هغې نه پس بیا مړه کړه دومره غټ ظلم خو څوک چا سره نه کوي لکه څنګه چې دوی خریو کالي ماشومه نه ده زموږ په خوره دغه رنګې ډېرې بې ګناه ماشومان خلکو جنسی تشدد کړی او مړې کړی خو لا تر اوسه پورې حکومت یو قاتل هم نه دی گرفتار کړی چې کوم قاتل گرفتار شوی دی نو پانسی وته نه دی ملو شوی او پنځه شپږ ورځې یا میاشت پس واپس خلاص شوی دی نو کو زمون په خوره کې زمون په خوره چې انصاف نه ملاویږي نو دغه رنګې تشدد بکیږي دغه نصریا مرګونه بکیږي جیل ته داخل شي کله چې عدالت ته پیش شي نو په عدالت کې وکیلان به پیسو خرڅیږي نو به راخلاص کړي چې هغه راخلاص شي هغه اعلان نو واپس د هغو سترګې سري شي نو واپس هغو قاتلونه کوي ځکه چې د هغو ذهن جوړ شي چې جیل ته وځو عدالت ته به ځو پیسې به لګو او موږ به جیل ته راخلاصیږو او واپس به موږ دا غلط کارونه کوو نو کو دې لپاره حکومت له پکار دي بالکل د پانسې اډر دی ورکي چې کم کس ماشومې سره جنسنا کاری وکړي او حکومت هغه کسان گرفتار کړي نو هغو ترې سریا پانسې ورکړي او ځکه چې کو پانسې ورکړي نو هر کبه عبرت والی دا ځکه هو زموږ ملک کې ماشومان بوډاګان ځوانان او الکانو ځکه خلک ځکه زناکاري او جنسي تشدد کوي چې د ملک چاته انصاف نه ملاويږي چې کم کس حکومت گیر کړي نو عدالت ته پیشي عدالت ته رها رحلا شي او پرمات رحلا شي د راغستر کې سري شي ته د سو پورې زمون په معاشره باندې چاته انصاف نه ملاويږي نو دا غارنګي بي ګناه ماشومان سره حل قتل عام کوي نو ملګرو زمون په زمون دی وخت کې د مو پلار سره څنګه پسند ولاړو او الله پاک دې گرفتار کړي او کو گرفتار نشي الله پاک تبا کړي نو زمون ملګرو دا زمون ویډیو بس تاسو ډیر خوښ شي ویډیو دا غارنګي ویډیو کتو دا پاره زمون د چینل مخه د سبسکرایب کړي او پاک کوڅه ټلې بٹن کوه خي تاسو تاسو ته زرا زمون خبرونه درشي السلام.